بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ماسيليونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله تعالی دیو کې چې روغ جوړ یاستئ د غوک پیزیالوجي یا ایئر پیزیالوجي باندې ان شاء الله نن خبرې کو راجو کومومی ډول سره اډیټری سیستم یا اغه اوریدو سیستم چې کوم دی د دې ومومي جوړښت دغه شکل کې موږ تاسو ګورو دغه د غوګ خارجي برخه ده د دې پری میټس برخه ده بیا ورپسې میډل ایئر ده ناغېن رښت چې کوم دی بیا انټرنل ایئر ده د دې مربوطه عصب دي چې مختلفه برخه دي چې دغه مختلفه برخه دي چې نواخله د خارجي غوګ نواخله ا تر اخر نهي برخه پورې او داساو هور ان شاء الله په دې لیکچر کې او یا په بل لیکچر کې دوه لیکچرو کې بن شاء الله من غو تاسو په دې باندې خبره کو اول رازو پارټس اپیر اند دیر فنکشن ته دغه برخه برخه او د هغي او ځای فو تردو کوم غو تاسو په ممي دوه سره ته سلاید ته وګورو نو عمومي داول باندې غوښ کوو عمومي داول ا, آ, آ د مختری مختلف برخو څخه جوړ شوی دی چې ما مخکي ويل چې یو اکسترنل لیئر دی بل میډل لیئر دی او بل چې کوم دیغه انټرنل لیئر دی پری باندې به خبره کوو مخکي بلانډ داول باندې دا غوښ وزایپ وایو وګښت کم دی په عمومي داول سره کوم یو دی, دی پی اس ار ترڅی یو وظیفه دا ورېدل دا چې ریپواستا یو شخص کوم دی غوړېدل کی دویم چې کوم دی په خاص کې رول لري او درېمه غټه وظیفه دا نه چې د بدن فو مواجنه کې رول لري نو خاص خو منغوتا څو ښهاره معلومه ده چې چرته یو شخص ووګ ونلري څنګه معلومیږي او څنګه معلومیږي او غوریدلو باندې همدارنګه موحینه باندې مونږ تاسو تفصیلی خبرې کو اول ایکسټرنل ایئر باندې خبرې کو بیا ورپسې میډل او دریم چې کوم دی هغه بیا په انټرنل ایئر باندې ایکسټرنل ایئر په میډل سره دا دوه برخې څخه جوړ شوی دی چې او اریکل یا پینا برخه ده دغه برخه دغه غوږ د خارجي برخه چې کوم دا د ډیټا اریکل ول کیږي او بل چې کوم دا هغه اکسترنل ائډیټری میټس برخه اکسترنل ائډیټری میټس برخه دغه برخه د اکسترنل ائډیټری میټس په نوم باندې یادېږي چې تاسو یې دلته هم ګورئ په نا برخه یا اوریکل برخه د ساوندز ویوز په یوزې کولو یا جما کولو کې رول لري جوړښت یې کارټیلیج دی چې د پښتو کتاب لپاره پوښتل شوی ان اکسترنل ائډیټری میټس برخه چې کوم دا لپینات څخه شروع یعنی د دې برخه نشه شروع کیږي او تر ټمپانک ممبرن پوري رسیدلې دغه اخري نه برخه چې کوم دا ګوري تاسو دلته ټمپانک ممبرن یا هغه شاع ټمپانک رشا نو اکسترنل میټرس برخه چې کوم دا د بیا د پینایاریکل څخه شروع کیږي او تر ټمپانک ممبرن پوري رسیدلې دا د ټوله جوړښتونه په دغه برخه کې شتون لري یو هیر دی وختان دی او دوم سریمونیاس گلاند دی کومن سریمونیاس گلاند چکم دی دا دا سریمند یا سیمم یا ایروکس په نو ماده پراځوی چې د خاليګی ا څامو ته وقښت ینه بریلی چې خاليګی ا څام شاته لالش مخ به نه غواړم مخ كيلر وریا نه دلته دل وختم په دغه برخه کې موجود دی او دغه گلند شکم دی دا هم دلته موجوده ګل نه اپرازات کیږي د اپرازات ته به موږ او تاسو سیبم یا ایربیک سیاسيمنٹ ماده ول کیږي کثر سپیکر په وکه یو زړبخنه اماده اپرازي کیږي او په سیب یا میډل ایر د میډل ایر منځنه غو دغه برخه دغه د ټیمپورل هډو کی په پارس پټرو ځبرښت کی موقته لري د اس باندې د میگی ویل د غبرخه د غوک د ټیمپانیک ممبرین یا ایئر ڈرام څخه شروکیږي تر وال وینډو پورې امتداد لري د غبرخه چکم د دی برخینه شروکیږي او تر وال وینډو د غبرخه چکم د تر دی برخینه پورې د میډل ایئر پونوم یادیک یعنی د غبرخه د میډل ایئر پونوم یادیک من ځنه کوکه درې کومې هډوكي شټونلري چې د اډريټری ووسکال پونوم یا دې ګي پونوم ما ته ځکه منځنه کوک له هوا څخه ډک دن ته مونږ تاسو ګورو چې په دې برخې کې ان درې اډريټری ووسکالز ان د میډیلیر چې دا درې هډوكي چې کم دی بیا په عمومي ډول سره ان شاء الله ور باندې خبر ووکو دمنځني هوا وینټیلیشن یا په دواطریقو سره سرتراسيږي یو د یو سټیشن یا یو سټیشن ټیوبولری چې د پيرينکسيرا اریټالری اوبل ماستاید ایر سل چې د ټیمپورل هټو کیپر ماستاید پروسس کی موخیت لري ان د دې ډول لارینه دلتا وینټیلیشن یا تهویه یا هوا داخليږي پورت دا لارو پوښتا د ټیمپانی غشا دواړو خواو ته مواجنه برابره ساتل کیږي مثلا ځینې کسان چې لوړو ساحو ته سفر کوي بیرونی برق او هوا ولېږي مواجنه خرابېږي نو د یو پرنجي یا ټوخي پوښتا برته مواجنه برابرېږي دا احساس مونږ تاسو بیا پوړو لوړو ساحو کې کی پوښتکی کیږي مخکې مې دا اډیټیو سلیس ان یا دا ون او کلار دغه برخه چې پوهام موضوع کې د دغه د درې دوله هډوکو چې خ جوړ شوې یو مالیوس ته انکست او استیپس کښ نه هډو کې دي مالیوس یو لاستا له ټیمپانیک ممبرین سره اړیکات لري دغه برخه د ټیمپانیک ممبرین سره اړیکات لري چې غشا د اهدزاز په واسطه د هډو کې هم خوريږي یا خوځيږي نو ځکه ورته چټک واي بلابرخه انکس سره رابطه لري انیمال یوس او انکس یو بل سره رابطه لري انکس بیا اهم یو برخه مخیمول کې مال یوس هلو کې سره رابطه لري بلابرخه له سٹیبس سره د انولر لیګامنټ واسطه رابطه جوړه کړی دی اوس انکس به د دوړو ترمنس پروتینو یو برخه وي ولیوس سره او بل سطح هے دا سٹیبس هندو کې سره دا ویتالریه البته د انولر لیگامেন্টস بواسطه په بدی ډول د غشات احتزاز سره مليوس خوځيږي او مليوس سره بیا انکس او د انکس له سره استیبل سټوکه خوځيږي تلته منځني غوکه چې سنسری برخه ده چې په اوریدو او مواجنه کې ای بیا رول لري درېو برخو چې کوم دا اغا بیا انر ایرده یا داخلي غوکه ده دا خبرخه چې موږ تاسو ګورو دا داخلي غوګ داخلي غوګ بیا په عمومي ډول سره کچته موږ تاسو آ... اول پر دی سلاید کې خبره وکم موضوع کې داخلي غوګ د دا کاګو او ګو جوفونو چې خجوت شوی چې هډو کې خبره ده چې ورته بونی لیبرنت وای داخلي غوګ هم د ټيمپورل هډو کې پېپټروز پېټروز برخه کې موقیت لري بونی لیبرنت مخامخ ممبران لیبرنت شتون لري اداله مایت خडक دي چورتا انډو لمپ واي او بونی لیبرنت او ممبران لیبرنت ترمنز همایو وخت لري چې دې طبيعې پیری لمپ ول کیږي اوس راځو د انر ا غوخ یا د اخیل غوخ برخته بونی لیبرنت تاسو دلتا ګوري رسوس اندې برخه ته داخلي غوګ بیا په عمومي راول سره د رې برخه لري یوه کاکلیه برخه ده دغه برخه او ريده کې رول لري دومه وستېبول برخه ده یا چې دغه برخه دغه وستېبول برخه چې مووازنې رول لري د رېمه برخه چې کوم د غاسي نیمي سرکلر کانالز دي د غا برخه دا شو دا شو او دا شو نیمي سرکلر کانالونه دي دا هم په موازینه کې رول لري اول راز په کاکلیا یا کوکا باندې خبرې کوو او رښتیا په نورو برخه باندې خپل کاکلیا مونږ تاسو ګورو کاکلیا بیا په دری برخو باندې اوبشل شویلای یوتا سکالا ټیمپانی ويل کیږي سکالا ٹیمپانی بل سکالا میډیا او بل چې کوم دا سکالا وستيبول ورکړه سکالا ٹیمپانی سکالا میډیا او بل سکالا وستيبوري دا غره برخي دا د کاکلیه برخي څورت درې جوپونو دي چې دغه جوپونو کې پیری لام په نوم مای استونلري مخې مې نه یادونه کړه د سکالا ټیمپاني او سکالا میډیا ترمنز د سکالا ټیمپاني او د سکالا میډیا ترمنز یو بل برخه یو بل غشاش ټونلري چې بیزلر ممبرین په نوم یادېګ بیزلر ممبرین دغه غشاتا بیزلر ممبرین ولګې دغه برخه ته چلي دی جواب دی جواب ترمنز ټونلري بیزلر ممبرین باندې یو بل جوړښت ولري چې ورته ارګاناپ کارټي ویل کیګ ارګاناپ کارټي چې کومدا دا وي په بیزلر ممبرین باندې شتون لري دا ارګاناپ کارټي مهمه وزپادارې چې په دغه برخه کې ساوند ویو ساوند ویوز چې کومدي یا د اوازه موجي چې کومدي دا په اکشن پوتنشیال باندې بدلینګ بل رازو د سکالا ویسٹیبول اوف د سکالا میډیا تھرمینس هم یو غششتونلري چورتا ريزونر ممبرين ويل کیږي د سکالا ویسٹیبول او سکالا میډیا تھرمینس د ريزونر ممبرين ستونلري ريزونر ممبرين دغه نري غشاده ان دومله لری چی په نش باندې حساب کوله شو چی سکالا ویسٹیبول او سکالا میډیا یو چمبر حساب کوو مګر د دغه غشاک مې په دې کې لري چې احتجاج رامینځته کوي یا شدت ور کوي اواز تا او ارګان اپ خرټي ختنوي کوي خ دغه خود دا ګاکليا درې برخه شوې او بیا د دوی ترمنز پر دې یو رېزنر ممبرن او بل چکم دی اغه بیسلر ممبره په بیسلر ممبرن باندې ارګان اپ کاټي موقته لري ام دغه برخه کې ساوند ویو چې کل دل تراوري شي زینروس تبعه اکشن پوتنشیال باندې بدليږي اس رازو ارګن اپ کارټ کی باندې خبرې کو دره هغه فرېکوینسي لري د هغه आवाज د انتقال هغه اندازہ لري په مختلفو برخو کې ور باندې چکیږي امپلیټیوډ ان ارګن اپ کارټ ارګن اپ کارټ هی د بیسلر ممبرن یا قایلوغي شعده پاسه شتون لري دغه قایلوغي شا کی یو ډاول فایبرونی دی چې د بیسلر فایبر پونم یا دی بیسلر فایبر یا بیسلر الیاف پونم ایادی دی د بیسلر فایبر یو ګودوال این د سیفریشن ای سیفر چلو نواغله د سیفر اشاریه 5 میلی متر کور دی ان ډیر کوم نه ای دداغه قایلووی تارونو یا بزلر الیاپ یو برخه د هډوکینی بونی برخه سره نه کوي دا او بلې نهایتي چې کوم دې اغه پری دې دغه پرېشکل کې مونږ تاسو ګورو یو شکل یو یو تراپی پری او بل چې کوم دې اغه دداغه قایله سره په تماس کې یعنی په حقیقت کې بیسلر فایبر ته هم د هډوکیني برخې څخه منشئ کیږي کله چې اواز دغه تارونو ته راورسيږي نو دلته تارونه وایبريشن کوي اهتزاز کوي دغه اهتزاز له وجوه ارګناوکاټي تنویکي او دغه دغه ارګناوکاټي په خپل ځای ځان کې یو ډول نور اخیږي حجرات لري چې ورته هیرسل ویل کیږي هیرسل هیرسل بیا په دوه ډول باندې چوي داخلي دي هیرسل لکه د سی او بلې چې کوم دي هغه بهناني دي یا خارجي دي چې هغه طبيعي هرسل هغه هم هرسل دی خو هرسل چې کله تنبيه شي نو دا د کاکلیر نرب سره ساينپس جوړوي د دیجینا ګوریتاس دلتا ساينپس بیا د لیبر سره جوړیږي هرسل تا الکترو مکانیکل سنسټیو سل عمل کوي الکترو مکانیکل سنسټیو سل ورتا هم ويل کی بیا سلا سلا د اډیټری کارټکس چې ټیمپورل بون کې واقع ده رسیدي لو د اول لیکچر ما هم دوم نه بس وی ان شاء الله باقي فات برخه چې کوم د ډیټرمينيشن اف لاودنس د دیوانيبا خپل لیکچر کی خبرو کو الله تعالی دې تاسو خوشاله لري آباد اوسه